Sasio, Kawasio, Candasio. Sasyam, Kawasyam, Kandasyam, Bas Dumra Wazara Kachi Parwasyam. Khudaya Bas De Nur Sabar Mana Naki Lara Takhkara Kachi Sabin Parwasyam. Musafir Da Pari Ki Dali Ki Da Ghazal Che De Jwan De Tir Ko Bal Watan Ki Musafira جوان دی تیر کو بل وطن کی مسافرہ اختر راغے ترہ نغلی در پدرہ لوی وارا دی یادوی پا خپل وطن کی منالے دی پا جڑا وی سندرہ محبت دی دی رشتون دا سختاری چنغر دی در آغلی ترگودرہ زوانان لارل دا کورکار پلار تا پریخو زوانان لارل دا کورکار پلار تا پریخو شملی کوزی مشران اکڑی دا سرا یو تنے اس خودیر خوین دی جاڑی یو تنے اس خودیر خوین دی جاڑی میں دینا آڑی نظر دا کور دا ورا نن تاریخ دے دا غراغے اس براشی نن تاریخ دے دا غراغے اس براشی مور دینشی ہے لولے دا خبرا یاران دیر دی خستا برشان دی یاران دینا ہر خدمت تا ہوں ملانے پنا آواز نشتا دا بلبلو پا چمن کی فندی نشتا اس دکلی مازیگرا آگا تا جنے پا مین آواز آتے لے خفا ناس تا بھی پتا پسی کونتا را پا دی دون وقت یو زل خوراشا لاری رکش لکا گلش دیگی زرا زان تیار کا راروان غمون دیر دی گیل مکہ وعد چانا ہم سفرہ میں فرق خمرا وسطو دا پارا دا پیر امام علی شاہ منظر سے لیو کلام تفتر دور دا ڈالے یارا خوشحالی کا پاما لگور سرو یارا خوشحالی کا پاما غم نشو نمڑ میں کا دا خاموش خلق را یخور دا پارا تفتر دور یارا خوشحالی کا پاما غم نشو نمڑ میں کا مات کا اختر ہوں محرم نشو نمڑ میں کا بم کے دا پنجاب کی کا گلاب نشو نوایا گیا دل تا گلابو کرا کا بم نشو نمڑ میں کا بم کے دا پنجاب کی کا گلاب نشو نوایا گیا دل تا گلابو کرا کا بم نشو نمڑ میں کا تب زان غرم کی یخی یخی خوالی راولا اور کا دبادرو دمیاش کی کم نشو نمڑ میں کا تا دا خود مار نہ ہم دا غرب انبال جوڑا شی ما تک کون ترہ ہم لغم نشو نمڑ بکا بس خود ذہنی صلاحیت قتل لینا کی گی ہر چاہ کو کلاسو کی قلم نشو نمڑ بکا دا ہجر تن دا پہرحان من ماتمون دا غم دا ہجر تن دا پہرحان من ماتمون دا غم جانان دوڑک پی کروٹو باندی دم دل دم او نیاز بین استرگی شاری دی پی دار پتر نیاز بین استرگی شاری دی پی دار پتر رسائی دار پتر شنڈو کلوم دار دم یا بلا پتر سرماتی دمانی دمین نفراغ نمانی سرماتی دمانی دمینی نا پرار نمانی سازہ زڑگے میماتی دختر اقرار نمانی او مین خوغائی قربانی او صداقت او اخلاق دا مشروجی او چالا کی لچو خیار نمانی یو نظم دے زدشتی تو رتیار کئی یو چمایم بلیگم چه پا مازو نمرسوخ کری نو پا دیر دیر خوش آلیگم خوش ظلم پا بلوینم لکوار رو بکیگم دا ظالم دا پار تندر دا مظلوم دا قربانیگم هر فرعون دا زمانی دا زیو قهر یم عذابیم د ظلمت تورو تیارو کې زه په مثل د افتاب یم
لا دوران د زمانینا زپدړک باپدافم زما ژوند ټول انقلاب دی زپ خپل انقلاب ډوب شو کینو او فکرونو کی ته هر وخت ضرور یم سودایم نی ولایم په نظر د چا مغرور یم دی حالات ته چې ګورم د ترور یم تنور یم د خپل زړه په درد وسوزم د نري مرض انځور یم تنګ په دې معاشره کې بې حسابه یم مجبور یم د عاشق د زړه ته وایم نابینا و لاسا یم د مطرب یمه نغمه یم د لیډر د خچه ښکلا یم د نړۍ په غم کې پروت یم د دې غمه پې کتاب یم د مزدور سره خلوت یې زه هم یو شانې خلقاب یم خپل رنګین غونده په خیال کې یم غریب کله نواب یم زما ژوند ټول انقلاب دی زه په خپله انقلاب یم ما سیوا د یو المانه زه د بل غلامي نه کړم که غابر څوک په دولت وي زه پروا د دولت څه کړم چې می څومره بس رسېږي زه د هر چا سره ښه کړم یو ساعت کې را بیدارم د هر چا زمین زه کړم زما لوړې او سلی ته څه ټینګېږي چې زه نه کړم زه رڼا د هر محفل یم زه مضبوط لکه جبل یم د ضمیر په بغاوت کې زه د هر چا نه اول یم د غمجنو مسکولانه زه نغمه یمه رباق یم هر بهتان مې نصیحت دی د تاریخ پوله کتاب یم زما ژوند واړه غمغم پول په خوند نه د شباب یم زما ژوند ټول انقلاب دی زه په خپله انقلاب یم زه د هر یو انقلابه سربانی او سر لښکر یم په امید د کامیابۍ کې اړتماد او نپسر یم زه په خپلو ارادو کې چین په شان لکه لغر یم غټ دښمن زه د تیارې یم زه د هر ماښام سار د ګناه بېخې بندي ده د حیا د سر سادی یم په چکله کې د مجبورو د خلاصۍ په تصور یم څه چې ویم راکې هغه شته ما کې هر خوندې ښه شته خو نیمګړی په یو څیز یم چې راکې اتفاق نه شته د نفاق په سمندر کې په تکر کې د دردار یم چې دا یو څیز راکې نه شته نو په مثل د غلاب یم نن په مخ کې د غلاب جو د کداسې لاجواب یم زما ژوند ټول انقلاب دی زه په خپله انقلاب یم وروڼو یوه خبره راته کوم چې دا منم چې تاسو په ریکارډ باندې چې کله په تعداد راغلي خو ګردان درته ویم چې دا لومړۍ مقاعده چې په برنظرۍ کې حد ته رسېدلې ده.